ارچاخ پل کر تس پمنگا امتحان کڑا او پردیخ پل ملک جوڑا وی زمون جوران کڑو
وي داس خلق دي مشرانو هم واقدار شي ولا سنا پور تکڑی ملگرو وی
شو تغر شو او دا خپل وطن لکه د ناوی جوړونا یا الله او په صداقت کې پرمختګ وي او چې دروغجن وي هغه وروسته پاتې شي غواړم دولتونه حالات